تا ڈائننگ ہال نے آغا لوی ہال نے کم کی سوالو روٹھے دا ماجمان خوشحالی راولی اللہ پاک دی دا آغا خلقو کو معلومو کی دیر برکت بردی سوکچی دا سی اداروں سرا امدادو لکی تعاون کی اللہ دی استاسو کو قرونو کی دیر خوش آلے راولی رویس خان سے راشی تاسو لگا خبرو کی دیر سے بیادا آن سر دولو اندلیب سے بیادا شکریہ دا وقت کو وقتا سکتا بیا بیا اپیل کے کتار ادارہ سپورٹ کے اور دا سپورٹ میں ریزن دارے چھ دلتا کی 850 سے تیمانان داغی داغی پاتے کے دل داغی چکم ایجوکیشن کی ورک اپ کلاس نو تا سولی در ویل فارمش داغی کم کاپلا ٹیچر تا سولی در لکھا در منو دا اللہ ممکنہ چھ مونگا تا سو دا ادارہ سپورٹ کو من مسلمانان جو من زکاتو باسو من صدقی ورکو زمون بوس پسنو لگی کی پخلقون کے من زکاتو لو باسو تو چھا آگا بس کم دی جتی مانان دا شی رب العالمین بس تا سو سورو دا شی او تا سو دا زکات یا صدقہ یا دا اتیاد دا با مسورو کولی زائی کولی تاسو کته شي د څومره خپل سیټینګ کټینګ د دې ادارې لپاره دلته کې چې کوم خدمت دی دلته کې کار کول دا چې عبادت دی دلته کې قدم په خپل دا ثواب ګټل دي دا نه کای ګټل دي چې تاسو ته په خوږ درا دی د مخانه لږ نه مخکې شي چې لیف سایډ ته وګورئ نو دا ادارې نه غیر سایډ ته وګورئ بلې ایون جو څل په تاسو ته راځي چې تاسو د ګډ راپې نو هغه د دې 850 د منانو په کورات کې جوړه الله تاسو ته سوره چې تاسو د دې فن تاسو والے د دې مزه تاسو والے تاسو د خپل ژوند ته وګورئ دې نه مې دې نه یا کومه دې نه مې ولې خپل چارټ